واو د اتصالات لخوا یو بل سترګام د اتصالات مکمل کڅوړی ستاسو ټولې اړتیاوی بشپړوي. خپل موبایل مو راواخلئ، کڅوړی وګورئ، ګډون وکړئ او خوند ترې واخلئ. د اتصالات مکمل کڅوړه ستاسو غږیزې، پیغامیزې او انټرنیټي اړتیاوی په ډیر ارزانه بیه پوره کوي. پایل له 1500 افغانۍ څخه تر 299 افغانۍ پورې. د خپلې خوښې ورځنۍ او میاشتنۍ کڅوړه وټاکئ او د انټرنیټ، پیغامونو او اړیکو څخه خوند واخلئ. د اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی.